در ملاز وی کلمه نوایی بس خدای خبر چی ولی خو یو ده کلمه نوایی یو زل په ولکوالی د جمعات نه چا شړلې او یو زل په ولکوالی د جمعات نه چا شړلې او د کونډې زوی زلمې شو خو زلمې کلمه نوایی مننه او نظم درته يم د دې نظم عنوان دی دما دا به تاسو نه اوریدلې دما په دغه کې لیکل وي نوستي کې ذکر مو 2003 چې بیګامې دما ولیدله بیګامې دمه ولیدله لکه ګل بزلیدله پرورو بغړیدله میګامې دمه ولیدله لکه ګل بزلیدله پرورو بغړیدله نری شونډې پانې خولې مخې یو کتاب او د شپې تور تیار کې لکه شمه بلیدله د شپې تور تیار کې لکه شمه بلیدله په محفل کې سغه ټانو سره غدي غریبانو چې غریب ورنږدې شو دا برورو تختیدله چې امیر به ورنږدې شو دا به خواته راخویدله چا شراب اس کو نشہ شو چا د چر سو لوګی راخ کو زه هم محفل کې ناس تم د مستین نه خبره عجیب شان سوچ کې پروت ما ویل دا به د چا خور وی چې د چا غې کې غړیږي دا به هم د چا بچی وی د حیا صادر شلیږي یا خو ډیره د بیوسه چې محفلو کې غړیږي یا سر باندې سوګ نشته زکه زکه نه یریږي یا سر باندې سوګ نشته زکه زکه نه یریږي یا خو ډیره د کمس نه حیاشت نه شرمیږي زله دغه سوچ کې پروتم چې مشړنګ د پانځه بواورې چې می پورته وکتل سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شو زما سترګو ته نږدې شو او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شو او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې له کوم حالت تیریږم دا منمه چې خدای شته دی زه پې هم ډېره یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بې وسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دا یې ووی او مسکی شو او نری اوښکې یې توی کړې زما هم زه ټینګ نه شو د سماج نه یې ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډېوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویا شوم ما وی دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته.